Tată, pătăra, te-ai găsit aici cu n-am niște. Să mă auzim, să mă apănesim, că niște de... Sepsta? Au. Cum ne? Ori da zarda, dar tână scara maso. Maso vel camarize. Să văd de turi dumneavoastră pe oran de dai dan cu. Se să ne azona. Ce mi se rămine cu? Să bănămri. Camri. Serap, șamă. Dacă ați fi cea galatii la guinii, cea cu alea galatii. Oare, pusim și mi se rămine că... Ce mi se ră? Să mă nu, care se ră? Tărpi cate la lidi, tărpi zali ma lidi, nu-r băceasă ne gurum, rătnăm de iar mă stârgu, nu-r băceasă ne gurum, rătnăm de iar mă stârgu. Tărpi cate la lidi, tărpi zali ma lidi, nu-r băceasă ne gurum, Ce să-și amălevi? Că te vei, că ne? Să vă păsărul dregă, cu ce vreme de așpa, hechi. Bă, culau, bă, gână, bă, orășa mi? E de hană, că e de jur de tu, cu bună mâină. Nu o cără ei? Bă, nu o cără o să. Bă, bâlbâla. Da, oară, oară, sunea. Da, spăc, mă, du. Zama, paru rog dama kadamuna ashna paru rog
زما نوم شاروخان دی او ما د شاروخان دومره فلمونه کتلی دي چې شپاره نشته ساتي څنګه لې دا څه چل شوی ولې ټول جن مخ دیږي ته به راغل دا وای کنه ها خیر خیر دا ستا د وجود ته نه ده دا د سر کې یو رګ دی نیولې او خبره دا رګ دی چا نیولې چا نیولې دا ستا د ترو لور ده هغه در باندې کوډی کړی دی خورمانه وای ته د دې خو دې خورمانه زهر کا زګ هم ټول وجود خوږیږي اې تاته وا اوس بس کو وای سبا کو دا خورمانه نه ده دا ډیره جادوګر ده ګوره هغه ورځ ماته چا ټیکو یا لاس تخ پچ ګډه ګډه کی کنه په دې در باندې او چا ډکو تعویزونه کړی ها دی خورمانه سره خو زګوره ما دا ته زګه ګوډی یو بس زړه مخره زړه مخره دا چل کومه چاول دی بوزم ډاکټر لا بیا بلاړ شو خورمانه پسې په روغ وجود او په مړه خېټه جنگ فن کوي خو چې خدای پاک ته جوړه کې چې خورمانه پرې نه دوم دا زه خورمانو په شان یو خورم راځي چې زو راځه را پاسه خو خشمه خدای یا گزاره کا پکره سو کوه
خورمانه را باندې په خورمانه کو چړو کې پړلې دي شمی مو تاسو څو پیری وی زه تاسو رمن کوم نه زوزر نه ته په غلطه هغه سره ستاسو میده شوی دا کاغار سره ستاره تلور خدا کنا خدا سره سم په خوخه نه دی شوی بعضی فیصله د انسان په خوخه نه د اسمان په خوخه کیږي زه به خپلې پیسلې په خپله کوم ځکه چې زه چا غلام نه یم زه به د ټولې دنیا په وړاندې دا اعلان کوم چې زه نازو نه شمې سره مینه کوم پام کوه چې دا سونه کې ګنې زه به بدنامه شم او تا ته خو پته ده چې زه ستاسو په کور کې نوکر یم ته زما د زړه ملیکه یې نوکره نه او بیا پاتې شوه نازو نو زه به هغې ته سپه سپه ویم چې زه تا سره واده نه شمې سره به وادم یا خدایا زه څه چل وکم ما له خو هېڅ چل نه راځي او تا ته خو پته ده چې نازو ورور به ما مړه کړي مرګ او جون خو د الله په لاس کې دی او بیا تا ته پته ده د مینې لیونی خو نه په ځان دي نه په جهان دي خدای به خیر کړي ګوره وسیمه څه نور نه پوهېږم خو دومره واوره زما د ټول سرمایه زما د ژوند نه ولیا کدر نه سوګ جدا کی وسیما روټه نو خرم داسه روټه خدای پاګه دا وسه چلګی دی کنا صرف او صرف رانجلی دلوانه بچه اوه یا دوخ کی دست دی لالا دوخ کی دو وسیم پا وجه دی وسیم سکری دی وسیم وسیم شمی سر امینه کئی شمی سر سمون نوکری سر وسیم با صرف تا سر واده کئی باتشو شما اوه سر بزر بخبل ملاوی کم لالا که وسیم ما ته ملانه شو زه خپل ځان مړکم ته به نه مرې که مرې صرف شمع به مرې شمع ڈاکٹر بلبلا یا ڈاکٹر بلبلا قید میں ہے بلبل صیاد مسکرائے کچھ کہا بھی نہ جائے چپ رہا بھی نہ جائے یا بلبلا زما دزر دور شلا تو دری پنجرے نرا باہر شا تالے میں باپ بڑھ رو لی دا دا خوبا دا ترخی چھ ما ٹول عمر پا پنجرہ کی تیر کڑے دے ستا دې زما په مینه قسمی چې ته د دې پرنجې نه بهر روزا زما دې ستا په سر قسمی چې دومره دون قسم دې راکو زکه بهر راووتم هغه نه څه څنګه نه کوم دا غدې لا چته کنه یې سړیا دا سوکې دا مریضانو راته ښکاری دا شکار دې مہربانی ڈاکٹر صاحب دا ورکوٹی مخ دا پک وجود او دا
ورکوټي ورکوټي راسنا واه از واه باران کینه بس ډاکټر صاحب د دې سر خوګیږي وجودیم خوګیږي او خبره د ترو لوري د خورمانه هغه په کوډی کړی دی جبه مې من خلی او رشتہ دار نه ورو ډاکټر صاحب تر ټړم د جبه من خلی پورا علاج وکړه پورا علاج او ډاکټر صاحب اوس خو می زړم په هوا شو زړه مې وی چی غم مکوا داسې د وی بدل درکم داسې د وی چې ټو لمر بخاندي ډاکټر بلبل بغداد ما سره وکړه لګ امداد چې د دې اوشي علاج د دې جبا او وجود او سر درد چې خشي دا بستا ډیره مهرباني ډاکټر او ډاکټر بلبل لګ زمان دی کول زمان علاج مو کا چې دا وګړه په خشي دی با ترخه لا بو زمان دا ترخه سوګ ده دا زما د جون مرګری دا ډیره خدم ګره ده او د مونږه چې اغه سره به بالکل ته خوښ شي بل دی خوګوله مې بوزینه دا شي کار دی کنه چې زو ستا ترخیل بوزما چې ستا علاج وکي نه کنه ترخیل بوزا انا زما چې خوګر سره ای دا به دل د کی وی سره دی علاج کوم نه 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 را پاته خته را دي چې زو پاس مونږ زار سره بوزا خه ولې اومدا غو نقصان دی راکې دا ځان سره وله کنه دا اوس ما پاته نو ولې دې چې نه پته ونه وړي نه کنه کپل مریض مریض راشي دا څه کوي دا کنه پیته را کنه شي کنه پاته نه ها خره زه شابه رو رسیدو دا ماشاءالله کنه ولړو ته صاحب دا کټ پیچا غلطی لګوی دي تکواله غلط دي وره السلام علیکم جی السلام علیکم ترخه دا زما د مریض مریض دی خپکه فرق دی زما خپکه فرق دی دا به جوړ شي دا به ټیک شي بابا دې ټیک ټاک شي په یو شرط وې ما تاسو ته هر یو شرط قبول لې او غشا د دې علاج باکي ای بټیک شي خدای به یو شواروز په یو خپودریږي بس ټیک ده زما نه نه خپل مریض بوزما دکان ته چې آلته کې ولته وی ورکما ها زما د تل تر سره او په پاده راځه او راځه زوی په مخه مخه په مخه مخه ها زما یو شواروز په یو خپودریږي ما کته وی کنه زما په سره درېږم په چوک دې مې د خپل کې پدل تو درګه څنګه چستا حکم پولیسای او تاسو کوم جی پکا مخ په ودرګم په ګډه کا پسما پسما خپا ها ور پسې دا سما ګډه نشي او کوم ځکه ودرګم هم دل تو درګه ها نو کریم او زه دې کور دا باندې دوه کوشش کولې شم
خدای روانی دونا شمی ما ته پته ده تکستا ایس کو نام نشتا سما وسیم سما په نصیب کې نشته دی نازو زبدن لاړه شم چرتا خدای پاک تستا وسیم نصیب کې او سما خپل غریبی شمی ته وسیم پوی کچې زما شي زما که زما په دعا کیږي نو خدای پاک دې دارمان پورا کا شمی یو تپوس تا نکو څه تپوس شمی دا راته ووایه چې تا چا سره مینه کړې ده او که نه مینه کاش چې د غریب په سینه کې زړه نه وي شمی دا زلم عجیبه سیز دی که د انسان په بس کې وې که نه نو دا به نه نازو دا را زړه ترجمانی کوي شمی ماله خپل وسیم راکه تا نه زه خپل وسیم غواړم سم په خدای چې ما وسیم ستا خپله راوستې وې ستا خپله
زما د نیکونم بل روح خاندې زما افتارو نیکونه فلمونه کتل دي چې شپاره رښتا مخکې به خلکو ماته غزل وي او بیا راته رانی وکړجي او زه تاسو ویده خیره او اوس راته خلک ټاکو حسینا نه بیا ما ته وګوره زما علوم شاهرخ خان دی ما ټول عمر فلمونو کې ټاکو ته کتلی دي اوس په دې پته ولګي شاهرخ خانه چې د ډزه سو پخیږي وتختی دی چرته ورانه تختی په والله چې په نشتراباد کې مې پرې نه دم او اے اے ڈارلنگ پریس خوش قسمت ہے چې په دې میوزیک رانه بچو او بیا زما دراتلو انتظار کوي دارلنګ پریس او ما ته چې وکنه پریس یو ټول عمر وم پدای یو خپل ولاړ ما خو تاسو سید نن بیا خو دې وساتي یو بیا دې چې را تا واچو غرب کوم په ولاړ به وسو چې د مینی سمندر په چپو شي نو میدا په اوچېدو شي او د مینی اظهار په شونډو سرو شي دا زموږ د مینی ابتدا ده ودرېږئ د شاهرخ خان په موجودګۍ کې او د بچا په خوله میوزیک دا نشي کېدی
Da suche lura ce să nu dă mine pe pealeche de leacă de măci de asena tupcă. Zama o num Shahrukhan de. Au mă, da Shahrukhan, tu mă filmul că te râdi. Ce-l spară niște. De mine ne dac. De ce cărul ne dac. Au te dăzunea. Dec. Music. Au un zama ne băhen. Da! Da cu Hasina. Da bu jos lașin. Și film la. Nu ți-a manzele și. Asta se chelde. It case la bani. Nu la bani se chelde. Us prediction. Bas. Bani dau zulă ki. Tikshma. E zama de acting dușmane, de cuciune spine, au de bachmul în rechmine. Aher zama asta dușmane pasada. Da dira dardnaka story da, da dira alamnaka story da, o da dira minanaka story da. Doctora, da se cel de ca na? Ci tu da de ilaju ca, da ca si da de mană ziată muriză da. Da de ilaj ma sara niște, da zna sara. Doctor Sin, tădi ilaj ma sara șta. Da minat daru cum răm pa car minidi, ki ilaj la ramirași masiha hum. Na pa minat, na pa daru kigi, da zari ilaj pa gandi ru kigi. Da su ce suvi, galata muvi, har se ce kigi, pa pe su kigi. Doctor Khilisha, da ruh ma aia. Da vrut te schi, pa Allahu kigi. Da khude khatiro ka jada se maka wajne da zama majburi da gore sta majburi da aw zama kamzuri da basa nazam kha charta ji zbata za sa Doctora, Wali, zama, kul zaman, duna,
کلی ما هولی را بند زهر کو رازا چاگل دی بوزما اما خیال شوارو روز کورا شو حکنه بس توس پریز ختم شو خپخ کتا که کتا که خپ در دویم اینه گلو سنگه کتا که لگ پیو گرزا سیو گرزا اپس راشا ایچوی یار په ایمان زه خو بالکل ته آه یار مې وختان مې قربان کې لری منم دې په ایمان منم دې ما یې لګه دعا وکا شکنه زوز تکشمه ما تکشمه بالکل وګوره تکشمه نه زبد وس ټیکوم زوز تکشمه ما زما واست اخر دشمنی بسدا زولکم نو داده سری دا دا زما سرتاج دی اوزی دغیما دا تاج سری ما انت تاج سر نه ته بیو فاین ما حرامای دا سو می بلبل زما د زړه درشلا خاموش تا ما سره بیو فای کړی دا تا ما سره بیو فای کړی دا خاموش د نن د پس نه بیو فای او دوکي ختمی یو بل تن یو تونه صفا که او تو بیو باسه یو بل تزلک درغل تو مساته رازه چیزو شارو خانا زدن لارم اللہ خوان اللہ خوان یا خدای پاکا تن داسی داپوان پیدا که داسی داپوان پیدا که چند سیه تونه خلکو تکه منز داس بی وفا سردی سرخ پل خوب جر نشم تبا کولی زمدن لارم اوکی بایه لا ورزه خپل ترخه خوکه که شابه ورزه دا ده ورلم ده گولی او چکای ولی ورکوم چه خوکه چی حالا گناه ده پیریان پرانشی ما ویلی شکر ده زما خوگی زما خوده پاک خوکه او ستا خوده پاک جبه خکه او وجه سوا چه نیتونه صفاو چه نیتونه صفایی نخپی و جبه و بخپل خیلی گی تیک ده کنه رازه چه موتم زوده سی زو کورتا ازده چه زوده خیل سر سپتره چې زما په زړه باندې څومره بوج دی بوج او ستا په زړه باندې ته خو ډېره خوشحاله چی نه یې تا خو ټول عمر په خوشحالۍ کې تېر کړی دی او ما سره په میوزیک کې پوره پوره ساه اخیستې ده نن ته خفه یې شاهروخه دا هر څه خو زه را خپل غم غلطولو دپاره کوم شاهروخه هغه وګوره دغه ډاکټر هغه پیره نه ده نه هم هغې دي که نه دې خو را روان دي Yo,
مشرانو کشرانو زنانو مردانو السلام علیکم زما دا ډاکټر بلبل بوغدا دارخنا او زما دې ګروپ دارخنا د مینی او خلوص ډک سلامونه و سلام و سلام څنګه چې تاسو د پته را چې مونږه ګورې میراسیان نیو دا مونږ د شوق نه کو ما سره په دې خپل ګروپ کې شاروخه نرازی د خپلو خیالاتو اظهار لپاره شاروخانه هلکه شاروخانه شاروخانه کینه ما مرګرو او کینه نو موږ سره دلته کې تشریف وړي زموږ غړي را خوږه درنه مېرمنه ده دا هغې نوم دی داکو حسینه نو تشریف وړي زموږه داکو حسینه دادا دا داکو حسینه دي دا پټکې او دا ډوبه کمې لیکې نو راځي داکو حسینه
زما کور دی صدقتم بالا خانه نه دا اے ہیلو ته سوکی چې زمو په مېز کې لګه دمه دانګونه وې سمادم لاس ته یاد لرای ما ته د دې شوی د استر کې ندی دا را شورانه ورانه ښکار لیدي د دې مون وجنی ډاکټر ما خدای وجلو ته تر زیو څنګه په تاسو کې لا بو مون ته معلومې کینه د شپشي پلټي پښتې دا څنګه تاسو خو خوي تاسو زما په سماده د سدي یو شمه وا هغه مړ شو دا ډېر شکر دی چې خدای ما د دویم شمه را اوسو اوس په زه د خپل مهل تاسو په جونګړه قربانو ما بس ټیک ده وروره چې ته د خپل مهل زموږ په جونګړه قربانې نو موږ به د خپل امان پرېږدو خو که ستا اجازه دي نو ما دې اخري ځل به دا مړو یس یس نو بیا تیار یې مرګلو والله والله كنا نخلص شيء.
کنه واقعی چه دازه دیر خوبصورت ده سم پخده ما نخه خاریر کن اوس ما یو پیسله کرده ده سه پیسله ده چه دلت بزدان لیو خیسته خونده کور جورم او دمین زندگی و پاکی تیره خواه پایو شرط بانی کم شرط مالا پاکی جوڑه سلیمان زب اگه ایک فرمونو گولمان دیشتا سلیمان نه بلکل نه تغل تغل خیسته خونده جو ما جورو ما چه پینزه وقتا پاکی موز که و جمع ورکه او تالا بخیسته موسلا رو را موتاس ده زکر که پویشوی رودریگی جمعات جوڑے ستا دلاسا زمان خور مرشوا ستا دلاسا زمان کور وانچو ستا دلاسا چم مرشوا ستا سخیلو چی زبا کور پیدم و زبا بجما دیجم نا ستا خور ما نو وجلی ستا خور زان پخپل وجلیو زمان را غیصه دا وجلو سو زمان دا خور دا مرگ چی موار سرم دای چکا چی تا غیصه را دا وادک کولو نا انکار کلیو دا دز رخ وقت دا خدا چا غلام نیم زمان خپل وقت دا چی چا سر مین کم اگی سر بکم زن زما خور پا دی دنیا کی نیشتا نو چه زما خور نیشتا نو تمر بسیزا Yeah!
کور دې مران کو ترزویا مینه پسور نکیگی خپل مینه می سر تا ورسوله